او دیز الله چې راځي نو زما انگیجمنت لا راځي دادو روټی دې دادا تبانه و دړي ور خوبونه نه باد یو بل ورځ ګډ مورنینګ سمي الله خان چرته بوز اوس حساب کتاب دی دلته زمون دی ملګری کله دی هغه به وزټ کونه ساک سو کلک پروګرام یې کړه دی کلیوال خوراک کلیوال بلکشن د معلومات کو چې دا په مونږ سو خورول او نصیر باندې ډیره مهرباني چې تاسو مونږه اجر ترال او مو ته وخت راکو او ان شاء الله بیا راشي زبر ته ویلکم وای او دا مونږ تاسو ته خوراک تیار کړی او دلیا او دوای او دلیا می تیار کړی وا دلیا او بس په خیر سره راشي او لاړ شي صحیح ده ایتالین فود دلیا خورن نه بعد اوس به دا ساک سوکړک په لور رواني مونږ ته بغیر دې پتا نه او نه ته بغیر دې پتا نه دا خوراک زه به کې مخ کې مراد یو خوراک نه بعد بل خوراک بل خوراک امرود په باغ کې مخ کې صحیح راځه دا مخ کې به وسو کړک او ساګ راځي هغه به پرو دا غینه بعد به ان شاء الله بازار ته ځي امرود شو کوي یې راکا خطا دی کو تازه تازه امرود د خیره هاي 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 ډیر خپل دی کنه تاسو ورته ویني تاسو ویني ډیر انتظار نه بعد د خوراک زی بیا را ورسېده بسم الله بکو د خیره لکه دې ته رضا شوې دې نه بس سٹارټ وا صحیح واه آی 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 راګ نه کوم په دغه تیارولو باندې ټایم څومره لګي یا ټایم تقریبا 3-4 غنټې په لګي 3-4 غنټې په لګي ډوډۍ دا په دغه کې پیاز باندې مولې هونشتا پکې دنیا شته دو دو روټۍ دې دو دو مز د ډېر تباہي خوراک نه بعد اوس د بازار په لور باندې ان شاء الله روان شو راغلی خبر چې بنو کې پس خادی خادی ته دلته کې خلک راځي او پچا مجھے کم دے گنا خوشحالی مناوے اور راضی دی پارکونو تا اور اسی میدانونو تا ماشاءاللہ
دا خیره بنو پولاو او اخیره نشپا ها را دا الوا تیارې شروع ده بنو مشهور الوا دی الوا باندې سمره سات لګی سم الله خان کم سے کم 3 گھنٹے کم سے کم 3 گھنٹے او دی حلوا کی سس لګی دی کی سوجی لګی ا دی لګی او 3 کلو کم سے کم پی لګی پی اور پی او دی سره لګ شان چینی لګی او نیم کلو غوړی لګی صحیح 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 او د ډیر سن بعد او د ډیر لړل نه بعد بدا ځای تر افریدی انتظار نه بعد فائنلی حلوا تیار شولا لګ انتظار یو ورته کو دی خیدو د پاره او وس په ټیسټ کو صحیح اجازه بسم الله الرحمن الرحیم عبد الله نو واه نو دا مو کی دا بعد تا ډیر وکنه بنو الوا زندہ باد خدا خیرا واپسی بنو نو واپسی دو درې ورځې خپلې په مزه باندې تیرې شولې سمیع الله خان دې ډېر زیات مهرباني سمیع الله ډېر مزه وکړه موږ ته پټایم را کول باندې ډېر شکریا تاسو زمونږه انویټیشن اکسپټ کو بیا به راځو ان شاء الله بیا به راځو او دې ځل چې راځي نو زما انگیجمنت به راځي کلی ډېر زیات مزه وکړه بنو ډېر خبرې مې اوریدلې تاسو په ویډیو کې وکړه بنو بولاو بنو باندې ګره بنو کله کو بنو حلوا وبا موسم ری سر زمونگا ویلاک سر ترسی عبد اللہ ہے خدایا بنی گل دے بانی گلو سے